السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرجو سمي حي ومدك رجول باي مرجو ان داسي ادوكيشن راوله دي چې راغې په ذریعہ باندې تاسو خپل کوم دې نو اډ کولې کې او په اسانه باندې په یو کلیک سره نو راځي ویډیو سره وګورئ. دا غوښتنې ویډیو کتل نو مخکې زما سره دا فیل دې چې زمونږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب او بیل آئیکن سره دباو کړئ چې زمونږ نوې ویډیو دغداري ما چې کوم دی نو ما سرچوري ما دغداري اوپن دي تاسو نه یې شیر کړی نو دا به انټر دی یو به دي پر نوم یو کړی دا د لوډینګ دی نو دې باندې دا به دې دا باندې وځي چې دغداري یې نه دي تاسو تاسو کوم یو چې کوم دی دا او چې څنګه تاسو جوړ کی په ځمبل دا په دې ته څه باندې د کوم دی باندې مطلب کوم دغداري نه دا وسه چې کوم دی نو دا یې خو کوم ګران چې کوم دی دا وسه چې دا نه دي ګران چې په دې کوټا څو دا په دې خوخه چې کوم یو په دې هغه باندې وکړي او د تمره او په هغه د څه باندې وکړي چې کوم په دې کوم دی په دې هغه چې کوم چې کوم دی په دې باندې وکړي دا د کوم نه فراز کوم نه دا فراز د دې کوټه ورهي نو دا بیا دا ویډیو چې کوم دی نو دا تاسو په خپل باندې جوړ راځي دا وګورئ اکشن چې کوم دی دا جوړ شوی دا وګورئ اکشن چې کوم دی په خپل باندې جوړ شوی بیا دا نو څه تاسې دا نو څه چې دا باندې نو دا دا باندې دا باندې یو باندې یو نام راشه باندې ډاونلوډ کوم دی یو ټول مینې یو نام دی خو دې ډاونلوډ باندې ډاونلوډ باندې کلیک کړئ دا به تاسو ته خپل باندې ډاونلوډ کړي دا څنګه دی چې تاسو نور هم کوم چې ګران چې کوم دی کوم چې په دې کې دا هوای نو په هغه باندې کلیک کړئ او په دغه کې چې څه باندې دا نور کوم چې کوم دی نه جوړ دی او سلام کوم غوړم خوشی وي نو ویډیو سره لایک کړئ.